أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تدين روان دي آیت مبارک کی اللہ ارشاد فرمائل چ اللہ سخ قوت او طاقت والدے او سخت سزا ور کون کی ذات دے لہذا ہر عمل کے دا اللہ رضا او دا اللہ خوشنودی حاصل اول پکار دی. اس یو عمل چې داسې نه وي چې هغه د الله د حکم خلاف وي او د الله نافرمانی دې پکې وي. اوس په دلته په دلومبني آیت مبارک کې د شفاعت او د سفارش متعلق حکم بیانیږي. اللہ فرمائی من یشفع شفاعتا حسنتا ہر اگا کس چھ شفارسو کی سفارس کلی یکل لہو نصیب منہا وی بدد دا پارا برخ دا غینا. ومن یشفع شفاعتا سیئتا یکل لہو کفل منہا او ہر اگا کس چھ شفارسو کو شفارس دا بدے او دا برائے دا بدکار وی بداغ دا فارا برہ ہم داغینا. او دا کل شفارت دا پارا نصیبن ذکر راغی او دا بچ شفارت دا پارا کفلن ذکر راغی مانا دا دوارو برہ دا خود تبیا علماء دا کفلن متعلق فرمائی چی دا کفلن مانا اصل کی بوجھ تاویلیشی او بد برخی دا پارا کفلن لفظ استعمال شوید. اگرچہ قرآن مجید کی دوزے کی دا سی ہمشتا دا کفلتیں کفلین ذکر راغل دی التا پخکل معنی پخکل برخ راغل دی او اکثر کفلن لفظ چکن دی دا دا بد برخی دا پارا استعمالی کی. او دلتا دا شفارس متعلق خبر ہوشولا نو دا شفارت سے کم دی دا شفاعت دا دا شفع نا اوتی دی او شفع اصل کی ملی شی یوزے کولو تا بلا معنی چی کم دی جوڑی تا ملی شی تا دی مقابلہ کی وطرن او وطرن دی بی جوڑی یعنی تاک تا ملی شی. نو دا شفاعت دا شفع لفظ چی یوزے کی دو تا ملی شی دا دی معنی علماء دا بیانی چیو سری کمزوری وی او دا اغا یو حق وی او دا اغا حق تا حاصل اول دا پارا یو بلکس چی اغا دا قوت خاون وی نو دا قوت والا خاون دے کمزوری کس سرا دا قل قوت یو زیکی او دا اغا دا حق تا پارا مطالبوں کی شفارسو کی چی بای دل دا کار اکا دا دا حق دا ورکا. خودی کی دا خبرا چی دا کم حق دی دا چی جائز وی دا جائز حق دا پارا فل قوت بل سر یوزے کول او دا غد پارا مطالبہ کول دا غا حق
نو دا جائز دی او دا حسنا شفارس دی او پدی دی شفارس کو ان کی دا ام برخ ملاوی گی سواب و دا ملاوی گی او بیا چکم شفارس دا بدیوی نو پا بدی کی شفارس کول دا ناجائز دی او بدی کی دا پارا شفارس کول کی دا پارا ہم گناشتا اس ہر کل یو سریج کل شفارس کیا نو دا شفارس پا چکم دی دا پارا چرا مظلوم تا تاغ حق تا چانواخلی او دی کی بدا شفارس کو ان کی دا سری مجبورینا چرا دی پاغ باندی خپل قوت او روح دبدبا کارگئی او خپل قوت دبدبی او روح سرا اغا مجبوری چرا دلا سور کی پرکی او سری دا چا دا پارا دا نو کرے یا دستکار شفارس کئی نو دی با اغا کس دا دو مطالب ہوئی چی بھائی دا دا دو حق دی دی کی دسر امداد ہوگا دا کار دا پار اوکا نو اغا کار کا اغا اوکو نو دا غم ثواب پوشو او دا دی شفارس کو ان کی دا پارا ہم ثواب ملوشو کفرک اغا کار اونوشو نو دا سری چی جا شفارس کری دی د پارا باقی دا اجر او ثواب مقرر دی دی بچی کم دی اگا خپل اگا دا حمد اکو خپلا اگا خبر اڑوان دکلا دا دو اس اگا خبر منی یا نمانی لہذا اگا کار اوشو کو نشو کاغ دا بدے خبر بھی او کدا خکار خبر بھی شفارس بھی دوالو دوران کی چکم دی اگا کار اوشو کو نشو باقی دا دی شفارس کو ان کی دبا دا خکار ثواب ملاوی گی او دا بدکار چکم دی سزا بوتا ملاوی گی ادل دا چرا ہر کلا یو سری چا تا سفارس کیا نو دی با آغا باغا کار مجبوری نا روایت کے رازی دا بی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ وین زوا بریرہ داغی نمو رضی اللہ تعالی عنہ داغی نکاح شیوا مغی سرا اس ہر کلا بی بی عائشی لہا دا بریرہ ازاد اکرا کچھ کلا یو وینزا ازاد شی او دا دی داغی لنوان دی دا چا سر نکاح شوی نو پا دی ازادی دوسر دی تبیا اختیار ملو شی چایا دا دی زور خاون سرا پا دی نکاح کی جون تیرے او کنے تیرے او دا دی خواہ دا اختیار و دا ملاوی گی چرا دی دا اقبل خاون دا پریدی او بل خاون کئی نو کونی شی او چکل دا ازاد شولا نو دی دا مغیز نا زان خلاصولو چکم دی ارادہ اکلا دا مغیز و سر علی زیاد بینو محبت دولی من الزاری اکلا او دی و دی چی دون تا سر دو وقت دی رو دی نشو مغیز دا اللہ پی غمبر لراغی چی تغشان زمان سفارسو کا دی پریری تا چی ما سر نکاح کی پاتی شی دا اللہ پی غمبر پریری تا فرمائل چی اے پریری تی مغی سرا پا نکاح کی چکم دی جون تی روا اگی و تاوید اے دا اللہ پیغمبر دا حکم دی او کنا سفارش دی دا اللہ پیغمبر او چی نا حکم خون دی سفارش دی نو مغیری بریری دا خدا سفارش متعلق احکامات و بارک معلومات او اگی عرض کو دا اللہ پیغمبر زد سر مزید نور جون تی رولی نشما دا اللہ پیغمبر اگر مجبورا نکلا چی خام خوابت دی سر پا نکاح کی جن تیرے بس شفارس ہی ہوکو دا اللہ پیغمبر فرمائی تا دو شفارس کوئے تا اس دبا عجر ملاوی گی ککار کی گی او کنی کی گی تا اس دبا ثواب ملاوی گی لہذا کس چاہ دا خکار شفارس ہوکو اگر دبا داگی ثواب ملاوی کار اوشو کو نشو او کچاہ دبا دے کار شفارس ہوکو اس اغا کار جی کرنی اوشو یا اونسو تو دا باقی دا داغی سزا او گناہ دا پوگو بانی پرتبوی وکان اللہ علی کل شیئی مقیتا او اللہ دی پاہر سیز باندی مقیت دا دی مقیت علماء دری معنی بیانی
یوم معنی دا قدرت او قادر مانا ذکر گئی چا اللہ اغذات دی چا قدرت لرون کی دی او پہر سیز باد قادر دی کویا دا کم کسان چا سفارت دا خواری کئی او یا دا بدے کئی اللہ دی دوار اللہ پس جزا او سزا ورگولو باد قادر دی اللہ سو مجبور ولی نشی چرا دا سری دی تا سزا دی نمیلاوی گی لہذا اللہ قادر ذات دی اغا سزا او جزا دوالا ورکولیش بیم معنی دا مقید اغا حاضر او نگہبان دی ویا اللہ دا انسانان پا حالات باندی نگہبان دی کہ دا سری پا کم نیسرا سفارس کئی آیا دا دپل کی صدی آیا صدا رشوت بارکی یا صدا دا غنس احواز اغیستو والدی او گنا خالد دا اللہ رضا دا پارا سفارس کو ان کی دی نو اللہ قدی خبر باندی نگی باندی حاضر دی اللہ دا دی عرص معلومات دی او بالمقید مانا روزی تقسیم ولو والا روزی ورک ولو والا گویا قدی سفارس باندی دا چا روزی کی سوا والی نرازی روزی ہو اللہ ورکی اللہ ہر سو ارچا دا پارا مقرر کری دی وہ صرف پدی سفارس باندی اگد آغا خپل حق ملوشی او یا گد بدی سفارس بھی نونا جائزہ حق واخلی لہذا اللہ جی کم دی روزی ورکا ان کی اللہ ذات دی وہ پدی سفارس باندی صرف اگا حق دات اگا خپل حق آسان باندی ملوشی ادتا علماء دا فرمائی چی دا دعا چی کم دی دام یو سفارس دی یو سری دا بیمار دا پارا راغی او دعا غوارش یا اللہ دل صحت ورکے وی دی اللہ تا سفارس کئی چی اللہ دا بندہ بیمار دی محتاج دی دا چی کم دی دا کار دا سی دی دا کار والا اوکی یا دا بیماری دی جری کی تو دام یو کس ما سفارس دی پدیم اللہ دل عجر و ثواب ورکے او یا غیبانہ دی دا چا دا پارا دعا غواری ای باقی دا فرشتی مقرر دی اگر دا پا دعا گانو باندی امین ویا او بیا اگر فرشتی دام وی جا اللہ دی دا چا دا پارا سغواری اگویلم دا سیز ورکا او دلم دا سیز ورکا لہذا سفارس دی کم دی دا دعا گانی دام دی کم دی سفارس دی ورپسی آیت مبارک اللہ تعالی دا سلام متعلق ذکر گئی او دا سلام احکامات بیانی او دا سلام فضیلت او غروال بیانی وَإِذَا حُوِّيْتُمْ بِتَحَيَّةٍ ہر کلا جسو تا ستا دعاو کی پا دعایا الفاظ سرا تحیہ ویلشی دعایا الفاظ دا اسلام نروان دی پا عرب کی با خلق کچھ یو بلتا ملاوی دل با نحیاک اللہ بے بی اللہ دی دا جوندی لری حیاک اللہ او یا جی گم دی کلب یوبل سر ملوشو نو اذا سبا ٹیمو نو انعم سباہا اللہ دستا سبا سار جی گم دی خوکی کہ ما خامو انعم مساء اللہ دستا ما خام خوکی دا کسما کلمات با عربو جی گم دی پا اسلام نروان دی جی گم دی دا الفاظ استعمال اول ایرانیانو جی گم دی فارسی کی صبح بخیر او شب بخیر الفاظ دا استعمال اس روایت کرا دی چکلا اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام جوسا برابر کرا دا خٹینا تقریباً شپیت قسما دزم کی خورا مختلف زین راغنڈ شولا دا غین دا آدم علیہ السلام اگا جوسا جور شولا اور بیا پا غیبان انور لگی دو چکلا بالکل کچھ شوا اور بیا پا کی دا اللہ روح واچو مسنگا جی سر طرف تا روح راغی ندہ دیکھی دو بانی پرنجی اکم او الحمدللہ اوی چی پیار ٹول روح بکی برابر شو دا آدم علیہ السلام دا جسامت بارکی قد بارکی روایت گرا دی کہ تقریباً نوے فٹ داغ اگدوالیو او لسلیم فٹ داغ دا بدن دنوالیو اللہ و دا حکم کو چی اے آدم علیہ السلام لاش پدی فرشتو بانی سلام واچوا او جی بیا کل دوی تا دا
سو جواب در کی نو آغا جواب جان سر نوٹ کا آدم علیہ السلام جی کم دی راغی فرشتو باندی سلام واچو جی السلام علیکم فرشتو جواب کی امی و علیکم السلام اللہ و دبیا افرما چی اے آدم علیہ السلام داستا اوستاد اولاد دا پارا سلام دی چی کل دی یو بل سر ملاوی گی او یو بل نجدا کی گی نو پدی الفاظ با ملاوی گی او ام پدی الفاظ با دا یو بل نجدا کی گی ویا دا سلام دا آدم علیہ السلام نا چی کم دی دا اللہ تعالی دا یو بل سر دا ملاوی دو دا پارا دا کلمات اللہ آدم علیہ السلام لور کی او دا لفظ سلام دا دا اللہ علمونو کی یونم دے وی چکل یو سری السلام علیکم وی نو دی مطلب دا ہم شو جی اللہ دستان نکی حبان شی او یا اللہ دی تا دا تمام افتن و مصیبتن پا امن کی واچے نو گویا پا دی السلام علیکم کی یو خوا اظہار محبت دی او بلغا دا محبت اغا حق ادا کول دی بدی کی یو اجتماعی ہون دی فیدہ دا حیاک اللہ اللہ دی تاج ون دی جندی لری او دا او السلام علیکم کس دی اللہ دی تعالی کل جندر کی کل جندہ چیتے دی دا ہر قسم افتننا مصیبتنا دی محفوظ نو السلام علیکم دا دا مسلمانان دا پارا دا ملاویدو کی یو بلتا دا امن او دا سلامتیا پیغام ورکے واللہ وی چکلت آو تا سوک دعائیہ کلمات یعنی تاس بانی سوک سلام واجی پا لفظ سلام سرا نفحیو بی احسن منہا او ردوہا نو بس تاسم سلام اچوے داغی جواب کی داغی نقل الفاظ کی ولا جواب ورکے اور دوہا آیا ہم دغا شان دغا الفاظ وطا دوبارہ ہوائے چاہوی السلام علیکم تو ودائی وعلیکم السلام اور داغین اخبولی الفاظ دادی کتاب آنے چاہوی جی السلام علیکم انتو ودائی جی وعلیکم السلام ورحمت اللہ داغوی السلام علیکم ورحمت اللہ نتو جواب ورکا وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ دا اغا کل الفاظو کی اغلا جواب ورکول دی اور دوہا او یا ہم اغا شان الفاظ چو علیکم السلام پتا دی ہم چکم دی سلامتیاوی دا ہر قسمہ آفتننا مصیبتننا اللہ دی تا محفوظ سا دی دل دا روایت کے رازی دا اللہ بی عمران بن حسین اللہ عنہ فرمائی دا اللہ پیغمبر زمانہ وا یو صحابی راغی مجلس تا السلام علیکم اوی او کی ناس تو دا اللہ پیغمبر والا جواب برکو اوی فرمائل چی دا پارا لسنے کیشوی بدی کہ بل یو صحابی راغی اغوی السلام علیکم ورحمت اللہ دا اللہ پیغمبر والا جواب برکو او بے او فرمائل چی دا پارا شلنے کیشوی یا بل صحابی راغی اغوی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ پیغمبر اغلا جواب ورکو اور بے او فرمائل چیدہ دا پارا دیشنے کیشولی نگویا پدی السلام علیکم لسنے کے ورحمت اللہ سے ربیا شلنے کے وبرکاتہ سے ربیا دیشنے کے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا عادت مبارکو چاہب بازار تراتو ام صرف دا سلام دا پارا چھ بازا کی رڑیر خلق دی زیاد خلق دی مسلامون بے اچاول او سا اغسطل خرسول بے نکول او صرف سلام دا پارا چرا پدی سلام باندی تم رضیات نیکے عجر ملاوی گی نو اغبا بازا تا صرف پدی مقصد سر راتو اس یو روایت کی دام رازی چیدہ اللہ پی غمبر زمانہ کی یو صحابی راغی اغا السلام علیکم ہوئی دا اللہ پیغمبر ولا وعلیکم السلام ورحمت اللہ ولا جواب ورکو بل صحابی راغی اغا السلام علیکم ورحمت اللہ ہوئی دا اللہ پیغمبر ودا جواب کی وعلیکم السلام
ورحمة الله وبركاته وي بديك بيا دريم صحابي راغي أغا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وي دا الله پیغمبر صرف وعليك وي أغا صحابي خفشو دا الله پیغمبر تهو فرمائل تهي دا الله خوغا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دمان مقی و کس راغي أغا السلام عليكم ورحمة السلام عليكم وي وتعسلوا عليكم السلام ورحمة الله جوابركو بل كسراغي أغا السلام عليكم ورحمة الله وي تعسوا جواكي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وي وجك لمادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وي وتعسوا صرف وعليك وي دا الله بيغم پر وتوفر مال كتاب باقي كس خبر باقي پرينو خود لا چکم الفاظ داغی دی اگر طولتا ہوئی نما ام داغی دا مثل او ردوها تال داغی جواب درکو چلا دی ام تابا دی سال سلامت یامی پتا دی رحمت دی پتا دی پرکت دی دکتا اگر الفاظ پول پخبل ہوئی نما زکا وعالی کا صرف تتا ہوئی نگویا دا سلام دا پارا ام دا دری خبری چا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دا دری کسما الفاظ پا سلام کی دا چکم دی دا اللہ پیغمبر نمنقول دی او دا سلام متعلق چې د دې فضائل خو ډېر زیات دي چې چا په سلام کې لومبنی پهل کول دا سنت مؤکده دي او بیا د هغې جواب ورکول دا فرض دي واجب دي چا چې په چا سلام واجو دا سنت مؤکده دي او جواب وله ورکول بیا واجب او فرض دي او دا سلام متعلق چرا سلام بچی کم دی اغی مسائل سے دی یوں خدا چی سلام چی کم دی سور سریبا پر ناس تو خلق سلام اچھائی او لخ خلق با پر زیاد خلق باندی سلام اچھائی بل چکلا یو مجلس وی او پاغی کی چی کم دی سلام واچا ولیشو چی السلام علیکم نو پاغا مجلس کی کئیو قسم جواب ورکو نو کافی دی والا کٹول ورنکی نو خیر دی بس دا غیو جواب جو ورکی دام کافی دی او گفرکا یو سریر آگئی یو مجلس کا او پاغی کی دا یو قسم دم آگستو فرکا پائی کی ملگری ناس دی یو پاکی استاد ناس دی حدیو چی استاد جی السلام علیکم نو بیا جواب ورکول صرف استاد دا پکار دی واجب دی اگر نور لے جواب ورکول واجب ذکر ندی چاکہ صرف استاد باندی سلام واجب دگا شان کو فرقا یو خان پکی ناس بھی یا یو مالدار سڑی بھی یا ان پی اے نادم سے کہ نادم سے سلام کم السلام علیکم نو باغی کی جگم دی بیا ام اگر نازم اگر مشرب چاہت باندی سلام اچولی دی ام پاغا باندی جواب ورکول واجب دی لہذا چکل مجلس بھی دا کسما یو کس پکی مخصوص پول پکار نوی پٹول مجلس باندی سلام واجوا نو دا تا تب دردی سوابون حق دار ہو گر دی دقشان پہلو باندی سلام چول اللہ پیغمبر چکل با فکوسا باندی تیرے دا اور دیکن دے معشومان دو باقی دا پاگی باندی بے سلام چولو او دقشان چکم دی کہ سلام نا چول دی یو سری چکم دی جماعت تراغی خلق منزون کیا سوک تلاوت کیا سوک ذکر و اذکار کیا نو بکار دا دی چی دغا دے کی دی سلام وانے چاہی دکا چی اگر تلاوت کی مشغول دی ذکر و اذکار کی او دغا شان اگر پنفل کی مشغول دی تو فرق ہے یو سری جمعات کی اسے ناسوی یو گھڑ کی زان لا اور نہ تلاوت کی نہ ذکر و اذکار کی نہ نوافل کی نو دی اگر اخوال راغی او پاغا باندی زان لسلام واچو نو ٹھیک تا او پوچت آواز السلام علیکم اکثر باز خلق دا عدد بھی جماعت تراشی او سوک منزون کئی یا سوک تلاوت کئی سوک ذکر و اذکار کئی او پزور ہوئی السلام علیکم نو دا غد ایک دا سلام کول جائز ندی دا غشان کو سوک قضاء حاجت تناس بھی وارو بول کئی روی بول کئی یا لام بھی بربن لام بھی چتا غسل خانہ کی یا چی گندی یو سری خوراک کئی او دی راغی دا اغا دوران کی جگنی ام سلام ورکو ولو لجائد ندی البتہ کفر کدی اوگی بھی او خوراک تینیت بھی چرا
دی ما ته متوجی شي چې رمام ځان سره خوراک تکی نه نو هغه دی کې بیا سلام واچي نو خیر دی ولیکن چې کله د خوراک نیت نه وي نو بیا به دی چا باندې سلام نه اچي دغه شان په ناشنا خوزو باندې سلام اچول دام نا جائز دی بغیر مسلم باندې به سلام کې ابتدا نه کوي البتہ فرقہ غیر مسلموں کی یو مسلمان ہم ناسوی ندی بد مسلمان پنسر پاغی سلام واجی اور غیر مسلم دباندی سلام واچو ندی بجوا کی صرف و علیہ کوئی کل کل سوپ چال سلام اولی گی چلا شب ٹانکی تو زماں سلام ہو آیا نو اکثر چکلم چاہتا سوپ کو چلا ٹانکی بان سلام ہوئی ندی و علیکم السلام دا غور حقت سلام نشو بلکہ سب وے وعلیکا وعلیہ السلام بتاندیم سلام یو پاغدیم سلام وعلیکا وعلیہ السلام بتاندیم سلام او پاغدی ہم سلام بھی او دغشان د سلام متعلق چکل سری کور تا داخلی گی ودی دی پخپل کور والا اہل و یال باندی سلام دی اچھائی ودی کی جی کمید حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت دی کہ دا اللہ پیغمبر ما تو فرمائے چے اے انسا کل چے کور تا داخلی گی نو سلام پا کور والا بازی اچوا ودی سر ساسو پا کور کی جی کمید برکتو نازلی گی او یو روایت کی حدام دی چے او سری جی کمید محتاج دی غریب دی او سو وسرشتنا اور دیر پریشانے کی مبتلا دی وچے کل دی کور تا لارشی نو دی دی پاپل اہل عیال پاکور والا باندی سلام واجی او بیا دی بیا درود شریف یو پیرا علولی او یو پیرا دی بیا سور اخلاص قل هو اللہ احد نو اللہ با دلدہ رزق کی فراہرہ ولی دلدہ غریبی با اللہ تعالی ختم کی نو سلام کی رزق برکتو ندی چی دا سلام سلام سرہ یودا کہ دا سلام قول سرات انسان نہ دا غرور او تکبر نہ رکھے گی بل دا اللہ پیغمبر یو حدیث مبارک کی فرمائی کہ دا سو ہرگز جنت دا نشی داخل دی کہ دا دسو دا سو دا ایمان خاوندان یہ او دا سو دا اہی پوری دا کامل ایمان خاوندان نشی جوڑے دی کہ ترسو چھ گندیس دا سو یو بل سرا من و محبت نبی او بیا و دا فرمائی چی آئی ستا اس دا خبر اخیمہ چی باغی باندی تا دو چی کم دی دیو بل سرا منو محبت راشی اگا سیز چی کم دی سلام دی تا دو سلام یو بل باندی اچھوے بدی چی کم دی اللہ بستاسو پرونکی یو بل سرا منو محبت پیدا کی یو صحابی دا اللہ دا پیغمبرنا دا پوسو کو چی دا ٹولنا بہترین اعمال کسشری و دی او فرمائل چی خلقو باندی خوراک گوا او سلام خوروا افش السلام چی کم دی کہ سو پی جانی او کن پی جانی سلام پی اچوا بدی سلام اچو بلو سربا یو بل سرابینو محبت پیدا کی گی او داری بہترین عمل دی و اللہ دلتا دا سلام متعلق تو فرمائل چی تازو چی کل تازو سو دعایا کلمات و دعایا الفاظ سر ہوئی و تازو لولہم جواب ورکوے پخپلی الفاظ اسر داغینا او یا ود اغ الفاظ دوبارہ واپس تکمنی پاغی جواب ورکے ان اللہ کان علی کل شیئن حسیبا بے شک اللہ دے پہر سزبان دے حسیبا حساب اغیستن کی دے او نگہبان دے حاضر او ناظر دے من یشفع شفاعتن ہر غکز چی شفارس کی شفاعتن حسنا کل شفارس یکل لہو نصیب منہا نوی با دد پارا برخ داغینا وی ددغ شفارس بچا ولکار اکو اگا چاچی کار اکو داغم ثواب دی او چاچی شفارس کلی دی اقدم اللہ ثواب ورکی ومن یشفع شفاعتا او ہر اکس جگا شفارس اکو شفارس سیئتا دا بدے دا برائے یکل لہو ویبا داغ دا پارا برخا کفلن برخا منہا داغینا یکو یا دا بروا دا اغا دا گونا اغا بوج ہم دا پارا پوگوبانی بپروت وی وکان اللہ علا کل شئین مقیتا او دی اللہ تعالی پہر سیز بانی قدرت درن کی
او دغه شان حاضر او ناظر او روزی ورکون کی او روزی تقسیمون کی دے. وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ ہر کلا چتا سو باندھ سوک سلام واجی پا دعای کلمہ سرا نفحیو پستاسهم سلام اچوے دعایا کلمات وتوائے بی احسن منها داغین پخل الفاظ سرا او ردوها او یا داغی پشان پا مثل ولا جواب ورکے. یو مسئلہ دام دا چی اسری کلے دا گناہ کار کئی تیرے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرمائی یو سری جوار گرد جواری کئی ادو باندھ سلام واچوے تا کل پاک سلام واچو تو کم از کم چی تالا غبیا وعلیکم السلام جواب در گئی تو دغا ٹیم کی اوی اغد گناہ نہ ہو بچ شو اور پدی سلام اچول سر با دا غب پالک استا سر اس محبت امراشی تو چی کل بیا دا دغا دین فارغ شی تو بیا پا پویا کا چی بیدا جواری خکار نے دین ازان منکا تو دا چی باری وقت چی کم نہیں ہو سری غلط کار کین ہو اکثر سو پی سلام وانا چی او اسی راسی غصہ مصبیو کی واقع نورم بیان وارشی لہذا آپ پدا سے دوران کی چکل اس جواری وغیرہ یا صدا سے بدکار کی نو سلام پی واچا ہوا خدا دا چی بازی کارون دا دی چی اگر بالکل دا تو سری فرک زنا کی واقع دوران کی پترہ لیو سلام پی اچھے خدا کا سلام جائز نہ دی خدا آپ پادی جواری وغیرہ وغیرہ دی باندی کے سلام دے واچا نو امام سے زنگوی ابو حنیفہ چرا سلام پی واچا ہوئی کم از کم چی تعالیٰ کا جواب در کی مدغد کی باغت گناہ نہ بچ. ان اللہ علی کل شین حسیبہ بے شک اللہ دی پہر سے باندھے حساب لرون کی. من یشفع شفاعتا حسنتا ہر آگز چی شفارس کو شفارس قلی یکل لہو نصیب منہا نشتد دا پارا رخد آخینا دا ثواب. ومن یشفع شفاعتا او چاہ چی شفارس کو شفارس سیعتن دا برائی دا پدے یکل لہو کفل منہا نشتد دا پارا بوج دا آخینا. وکان اللہ علی کل شئی مقیتا او دی اللہ تعالیٰ پہر سیز باندے قدرت در ان کے حاضر او نگہبان او روزی ورکو ان کے. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّتٍ ہر کلا چی پتا سسوک سلام واجیب پا لفظ سلام سرا نفحیو پستاسو جواب کی بی احسن منہا داغین کل الفاظ کی جواب ولور کے اور دوہا او یاد آغی برابر پا مثل. ان اللہ علی کل شئین حسیبہ بشک اللہ دی پا ہر سیز باندی حساب لرون کی.